زه خصوصا د عمران خان نه د اسد قیصر نه او د دې ام پی ای ایم ان ای نه زاغیتا دا داغینه مطالبه کومه چې د دې کیس ته پورن په پولیسو زور وروړي د دې تفشیش ته شروع کی او د دې کیس ته دسته کې مونږ له ریزلت او مونږ ته د خپل مجرم مخامه خود رہی زبدا وې ما لکه چې دا غریب سړی آخر خدای پاک پیدا کړی دی دغه له ستاسو د اوټ لپاره پیدا کړی دی چې دې به تاسو له سره پورت درکې او تاسو به اوچتئ په خپل کو دې سوځي کو دې ذلیل کیږي کو د سره ظلم کیږي کو د سره زیاتی کیږي د دې تاسو په سوګل گئی کمزای کی چې ولاړې ماده هغه زای دی ستاسو به دا ذهن اوم دا خبره نه لې چې یار د روډ غاړه ده او په دې ځای کې باغه ماشوم سره دومره ظلم کیږي هغه به پانسی کیږي نو دا خو شر ظاهره ګوري او ذهن خو وای چې یار دا د روډ غاړه ده مین روډ دی او د دې په غاړه باندې به دومره ظلم شوی او تاسو ته زه هغه ځای خیمه دې ځای کې مونږ سره د دې غرور هم ولاړ دی دینه به تپوس کوم چې دا څه کیسه وه دی ته څنګه اندازه ولګېد د دې ځای چې بھائی دې دلته کې وجل شوی دی نو قدر منو او مین روډ او د روډ نه زیات نه 25-30 فوټ فاصله کې چې دینو دا واقع کیږي او پته چاته نه لګي نو راځي چې هغه ځای تاسو ته وښایو دا هغه ځای دی کوم چې دا بوټی تاسو ته ښکاري دا توت تاسو ته ښکاري نو دا هغه ځای دی چې په دې ځای کې هغه ماشوم سره ظلم شوی دی پانسی شوی دی او په دې ځای کې بیا وروستو دی سره چې دی نو رابطه شوی ده خو هغه به مونږ د دې د روډ د خولې نه اورو چې هغه څه ویل غواړي او هغه ته څومره معلومات دي روډ جانه دا هغه ځای دی چې په کوم کې ستاسو هغه رور چې دی نو پانسی شوی و بالکل جی دا هغه ځای څومره معلومات تاسو ته دي چې مطلب دا څنګه تاسو ته اندازه ولګي دا چې په دې ځای کې تاسو زموږ د کتونکو سره دا خبره شیر کړئ چې څه واقعي و داسې چې هغه مخې ته راغله یار جی بس دی خو لږ دلته ودو یا ودو یا ویخو دغه واقعه ورسره وشوه لکه ډېر خلک وایي چې خپله ایک شوی دی ډېر خلک وایي چې لکه هغه هغه نښې داسې دي چې هغه خپلې نه دي دغه ځای کې پړی اچولی وو په دې باندې خطرې وو او دغه ځای کې پړی اچولی وو دلته کې ځوانډ وو او سټې داسې وو داسې مات شوی وو زمونږ والد صاحب چې رالی هغه ته نه غږ راته وکړه زمونږ والد صاحب خو ماشاء الله ډېر سخ وو چې داسې موقع یې را ټینګه کړې وه زمونږ والد صاحب راکوس کو ورسره چې اوس خدای خبر نور څوک وو ورسره راکوس کو دغه ځای په کټ کې هوا شو مونږ تارنګ وشو زه چې رالم بس سر په مخ باندې ما سر په څادر ولید په دې ګاډۍ کې هم لاس ستاسو رور چې دی نو چا پانسی کړی دی یا پانسی شوی دی نو تاسو راشئ دی موکیلا نو ستا والد صاحب بیا را والد صاحب هم رالی چې هغه څنګه وکتل هغه هم را رسولې بل چا دی چې هغه رالی هغه وکتل بس هغه ته نه ډارې غږ تاو کړی دی د خپو نه ولې ټیک شو ډېره مننه قدرمنو دا هغه ځای و چې تاسو ته مونږ وښاو چې دا په خیال ګمان کې ناراضي تاسو به وایئ چې یار دا څنګه د روډ په غاړه باندې دا واقع کیږي نو نه پوهیږو چې دا څه دي خو د الله نه مونږ چې دی نو حق سچه فیصله غواړو الله رب العزت دې غریبانانو له انصاف ورکړي او الله رب العزت دې هغه وکړي چې په هغې کې زمونږ او د دې غریبانانو خیر وي نو انشاءالله تعالی تاسو دا ګاډی لیدی شئ دا ګاډی چې په دې کې هغه ماشوم آرام کوو په دې کې آرام کاو په دې کې ملاسو او دا غې نه پس چې دی نو دی وی چې یار بیا موږ ته اطلاع وشوه چې ستاسو هغه ماشوم چې دی نو چا پانسی کړی دی او تاسو راشئ نو دی وی چې موږ دلته نه تلو نو هغه په دې ګاډۍ کې ملاسو دلته ودو خو بیا چې دی نو موږ ته اطلاع وشوه چې یاره هغه چا دغه کړی دی نو بیا دلته کې دی توت ته چې دی نو د دې سره هغه ویزانو والد صاحب راغلی دی او هغه چې دی نو دی راکوس کړی دی نو قدرمنو نه پوهیږو چې زمونږ په دې معاشره کې دا کم ظلم شروع دی نه پوهیږو چې زمونږ دا معاشره کم طرف ته روانه ده شروع په نامه د رب ذوالجلال چې بخښونکی او مهربانه ده قدرمنو کتونکو بلال وفا سوابی نیوز نیو د چینل نستاسو په درون خدمت کې حاضر دی خبر شوم چې د اختر په دویمه ورځ باندې د سوابی په خوره باندې په کوټه کلی کې یو ماشوم ډیر په بدردای سره قتلېږي او ډیر ظلم او زیاتې ورسره کیږي تیمور نومې هلک چې عمر 15-16 سال لري
خو ډیر ظلم او ډیر زیاتې ورسره شوی دی، پانسی شوی دی جی. د هغې فیملی والا، د هغې والد صاحب او د هغې رونه، د هغې ماماګان هم په دې ځای کې موجود دي، په دې حجره کې موږ موجود یو. دعا کیږي قدرمنو، زمون کوشش هم دا وي چې په دې معاشره کې څومره هم غریب ولس دی چې د هغې آواز موږ اوچت کړو، هغه آواز موږ تاسو ته کیدو. قدرمنو، د هغې والد صاحب هم دلته موجود دی، د هغې رور، د هغې ماماګان هم موجود دي. هغې سره خبرې اترې به کوم چې دا ماشوم سره دا ظلم څنګه وشو، دا واقعیا دا حادثه څنګه مخې ته راغله. نو قدرمنو، راځئ چې دوی سره یو څو خبرې اترې وکړو چې دوی په دې اکله باندې څه ویل غواړي. السلام علیکم کاکا جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام کاکا جی. څنګه خیر دی کاکا جی؟ حادثه په تاسو باندې راغلې ده، یو غم راغلی دی، یو دړ، یو تکلیف راغلی دی. ډیر زیات خفه یو، ډیر زیات پریشانه مونږ هم یو. ستاسو دا غم دا زمونږ غم دی، ستاسو دا تکلیف دا زمونږ تکلیف دی. کاکا جی مختصر غونې راته ووایي، دا واقعه څنګه مخې ته راغله؟ دا ماشوم پانسی شو او ظلم ورسره وشو، څه خبره داسې وه چا سره؟ مطلب ستاسو څه تربګني څه یا داسې څه نور څه خبرې اترې؟ یعنی مختصر الفاظو کې راته داسې ووایه چې دا واقعه څنګه مخې ته راغله جی. یاره صاحب، مونږ خو په دا اس په پته پوره نه شوم، زما خو چا سره څه دښمني یا څه دعوه نه، او دغه زمونږ رټو دغه دی به پاتې کېدو. زمونږ نو کله ساري به مو خوشي مو لاړو، دا واړه به مو خو لکه مونږ اس دغه نه لیدلی. په دغه ورځ باندې زه ته نیلا یو نیمه ګنټه به کېده یا شل منټه چې زه ته راووتم او د وړکې پاتې شو، او ما پسې نیمه ګنټه وروسته بیا رنګ وشه چې راشه دا وړکې پانسیو او زړاندو. نو زه هم په دغه پوه نه شوم چې زما خو چا سره دښمني یا دغه هم نشته، او چې دا ظلم ما سره څنګه وشه دا شان که نه. نو دا زمونږ ایم پی اے لاله دا په کار چې مونږ سره خپل دا وږي، دا خو بس بالا زما بل وړو کې دا شان بل بھائی بس ما سره دا ظلمونه کیږي. نو ما ته هم د دې یو لار وښیه خیر دا سی صاحب دی. د دې ماشوم چا سره څه جنگ جګړه وغیرہ څه داسې څه دښمنی وغیرہ نه؟ یاره دا هلته چمګوان کې تپوسو کې دلته چې کم ځای لغواړي چې دا اخلاق څنګه دی وړو کې کنه، چې دا څنګه اخلاق یو څنګه وخت تیرو کنه. نو د بل چا نه پردي کس نه تپوسو کې چې سي لګنه. نو مونږ خو چا سره نه زیاتې کړې نه ظلم هم کړی چا سره. نور داسې ستاسو مطلب چم گاوند کې داسې چا سره څه لکه مطلب څه تربګني څه دښمني څه داسې څه شته چې ستاسو پیسې شکې چې یاره دا کار به دی کړي که نه؟ داسې څه نشته څه خبر؟ نو داسې زما په چا داسې شک نشته، وشوې زما په چا داسې شک نشته. نو داسې مې دښمني چا سره چې داسې زما بچه دې ازاره یو که نه؟ او نور الله عالم دی چا کړي ظلم ظالم لاله خدای پاک سزا ورکی واشو. نو جی مونږ تاسو سره یو، تاسو په غم کې مونږ تاسو سره شریک یو. تاسو دا غم دا زمونږ غم دی، تاسو دا بچی دا زمونږ رور دی، او ان شاء الله تاسو سره مونږ تاسو په غم کې پوره پوره شریک یو. مونږ به تاسو سره پوره پوره ولاړ یو. کاکا جی دا موجوده مشران دي، حکمرانان دي، او زمونږ د دې علاقې ایم این اے دی، ایم پی اے دی، دا زمونږ گورنمنٹ ته سم مطالبه کول غواړي جی. یاره جی بس خبردار چې مونږ سره داسې ظلم کیږي نو مونږ خو د ایم پی اے نه ایم این اے نه دغه دغه کوو چې زما د بچی څه معلومات څه دغه زما لکه ما سره چا داسې زما بچی سره ظلم کړی دی، ما ته دا زیره کې ما سره تعاونو کې آخر زما هم کمه لار ده. لکه مونږ خو غریب خلک یو، زمینداره کو خپله، مونږ به ساروی هم خوشی، زمونږ به وړوکې هم خوشی. نو بس یو ظالم د راځي دا کار دی ورسره کوي. آخر کمه لار ده زمونږ د ایم پی اے ایم این اے نه لکه دا غټه کیله ده. انصاب غواړی؟ انصاف غواړو، حکومت نه او حکمرانانو نه انصاف غواړو. انصاف غواړو ته نه چې ما سره تعاون کې انصاف را لوګي. الله دې تاسو له صبر در کی، الله دې د هغې هغه جیان خسته کی، الله دې د هغې په جنت کې هغه مقامات ورکړي کوم چې قرآن او حدیث ثابت کړی دي. او کاکا جی زمونږ غم رورو، مونږ په هم ډیر زیات دړمن یو، خپه یو، په تاسو په غم کې مونږ تاسو سره پوره پوره شریک یو انشاءالله. قدرمنو، د کاکا جی هم
د خپل مشرانو نه حکمرانانو نه د هغې ایم این ای ایم پی ای نه کوم چې زما او ستا په اوټ باندې دغې مقام ته رسېدلی دی. انصاف غواړي، لاره کوڅه روډ ته نه غواړي، کور ته نه غواړي، بنگله ته نه غواړي، انصاف ته غواړي. چې زه غریب سړی ما، مزدوري کله وي کله نه وي، کله وخت پاس کیږي کله خنه پاس کیږي، خو زه صرف اور صرف انصاف غواړم. انصاف ستاسو په لاس کې دی مشرانو، انصاف ستاسو لاس کې دی. ورکې داسې غریبانانو خلکو له انصاف ورکې، تر کمې به زما په دې معاشره کې زما په دې خاوره باندې دا ظلمونه کیږي، ورکې دی خلکو له انصاف. ما سره د دې رور هم ناست دی، دوی سره یو دوه خبرې کوم د دې رور په حوالې سره چې دوی سویل غواړي دا واقعه څنګه مخې ته راغله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رور څنګه یې؟ خیر دی جی. دا راته ووایه ستاسو دا واقعه د رور دا چې کوم راله، دوی پانسي شو، ظلم ورسره شو، زیاتې ورسره شو، دا واقعه څنګه مخې ته راغله؟ دا خو یاره جی زه ته نه لږ مخکې لاړم، چکر باندې موږ وتو او والد صاحب مې ته نه تی تقریبا یو نیمه ګنټه مخکې راوتې، والد صاحب مې لاکو ته نه را رسېدلې چې ورته رنګ وشو وی راشه. چې والد صاحب مې رالې رور پانسي و، والد صاحب مونږ ته رنګ کړی دی، مونږ بیا راوپشو یو. چې مونږ رالو رور مې په کټ کې پروت، مخ باندې وړه څادر واچو ځنې ول تړلې وه. بس یاره جی هغه ټایم خو لکه مونږ ډېر زیات دغه شو چې لکه داسې ظلم یو وړوکي سره کېږي، دا خو خبره نه ده. رور ډېر زیات خوږي، ډېر زیات خوږي رور. تا پسې وو؟ ما پسې وو جی، ما نه پسې دوه خیندې بیا را پسې هغه. څه داسې یو خبره وه چې ستا هغه رور به هغه کار کوو هغه تا ته ډېر زیات یادېږي؟ یاره بس د هغه هر کار خوږو، هغه هر کار خو داسې څه هغه نه وکړي چې موږ له بیا چې دوک راکړي. الله دې تاسو له صبر درکړي، الله دې هغه له هغه جهان خسته کړي، الله دې په جنت کې ولا اعلی مقام ورکړي. دا رور دې څه جنگ جګړه یا داسې چا سره څه تربګني څه دښمني وغیرہ هیڅ شیم نه و جی؟ تاسو داسې چا سره جی موجوده زموږ دا مشران دي، حکمرانان دي او ایم این اے ایم پی اے دے زمونږ د علاقې چې کوم مشران دي، د چا په لاس کې چې انصاف ته څه مطالبه ته کول غواړي؟ یوه مطالبه دا کول غواړي چې موږ دې بس انصاف وکړي، بس انصاف غواړي د موجوده حکومت نه، انصاف غواړي او موږ د نن مال غواړو نه، د نه بنگلې غواړو نه، د موټر غواړو، موږ دې انصاف وکړي. ډېره مننه، موږ تاسو په غم کې پوره پوره شریک یو. ستاسو ورور زمونږ ورور، ستاسو غم زمونږ غم دی، ضرور به تاسو سره ستاسو په غم کې ولاړ یو انشاءالله. او ستاسو لپاره به انشاءالله د انصاف آواز اوچتو، الله دې د هغې هغه جهان خسته کی. قدرمنو، په زړه باندې ډېر غم او درد لري خو ډېرې خبرې ورسره نه کوم. تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ چې یو انسان دی، د هغه بچی سره دومره ظلم وشي، زیاتې ورسره وشي او په بې دردۍ سره ووژلی شي، د هغه په مور به څه تیریږي، د هغه په پلار به څه تیریږي، د هغه په رور باندې به څه تیریږي، د هغې په کورنۍ په خاندان باندې به څه تیریږي، یو ګلالۍ پتنګ یا ګلالۍ ماشوم چې ظلم ورسره کیږي. تاسو انصاف وکړئ، موجوده حکومت نه، موجوده مشرانو نه انصاف مطالبه مونږ کوو، دې غریبانانو له انصاف ورکړئ. د هغې ماما را سره هم ناست دی، د ماما سره مې یو دوه خبرې کوم چې دی سوی دا واقعه څنګه مخې ته راغله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه لږی خې؟ تاسو طبیعت ښه دی؟ شکر دی، ټیک ټاک. دا تاسو خوریو جی؟ زما خوریو جی. خا جی، دا واقعیا څنګه مخې ته رااله؟ تاسو څنګه خبر شوې چې یار زمونږ دا خوریې چې دی نو دی وجلې شوې دی، پانسي شوې دی، څنګه تاسو خبر شوې جی؟ دا ټیم خو خپل په مردان کې، مونږ مردان کې رنګ وشو، چیرې داسې چل شوې دی، بیا مونږ رالو مزانه مرور وسو. خو چونکه وخت خداسې چې مونږ په خپلو ځان شو کنه، خو صرف او صرف د ټول کلی چې پرون دا جنازه یا د هر څه لیدلې غون کلی جړل. خو مطالبه هم دا ده چې نه ایم پی ای راغی، نه ایم این ای راغی، بل د حکومت نه مونږ خپله دا خواست کوو، درخواست کوو چې د دې مونږ سره دې پوره په پوره انصاف وشي. صرف انصاف ضرور به انشاءالله تاسو سره انصاف کیږي، ضرور به تاسو سره انصاف کیږي. ستاسو آواز اوچتول دا په مونږ باندې لازم دی. الله دې تاسو له صبر درکړي، الله دې د هغې هغه جهان خسته کړي، الله دې ولا په جنت کې اعلی مقام ورکړي. د هغې یو ماما دی، هغه سره یو سو خبرې کوم چې هغه په دې حوالې سره چې دی نو سویل غواړي. السلام علیکم.
وعلیکم السلام څنګه خیر خیر دی جی شکر دی جی چې دا واقعیا څنګه مخې ترا لا دی ماشوم سره دومره ظلم وشو دومره زیاتی وسره وشو نو دا واقعیا څنګه مخې ترا لجی د ټولو لمخ کې خصوص تاسو د ثوابي نیوز د ټول ټیم شکر گزار یم او حسن تاسو چې په دې دونه سخت وخت کې تاسو مونږ لراله او تاسو زمونږ ته پوسو کو او واقعیا خو دومره سخت رجی تاسو ته ټولو بیان کړه د خپل د بیانولو نه دا مونږ سره ډیر ظلم شوی دی ډیر زیاتې شوی دی او مونږ خپه د دې واقعیا نه زیات په دې خبرې یو چې د دې ځای نه یو چرته ایم پی اے راغی نه چرته یو ایم این اے راغی او بیا دا سد کې سر په کور کې دا واقعیا شوی ده نه غراغې زمونږ دې واقعیا له نو د غم خو مونږ له دوک راکړی دی جی خو د زیات د دې نه دوک مونږ له دې خلکو راکو چې تاسو صرف اوټ اغستو دپاره مونږ له راځئ چې مونږ له اوټ راکې مونږ له دغه راکې نن چې په مونږ کمه سختي ده کم په مونږ باندې ظلم شوی دی کم دغه شوی دی د هغې خلاف تاسو لکه مونږ داسې څونه دغه کوو تاسو یو سړی رانغې نه چېرته ایم پی اے راغې نه چېرته د دې ځای ایم این اے راغې نه چېرته د اسد کیسر د طرف نه څوک رولېږو مونږ خو د پی ټی آی ورکرانو ستاسو دپاره خو مونږ دومره منډې تلډې والی دي دومره د غم والی دي مونږ دا نه یا پاکستان غوښتو دا پاکستان مونږ غوښتو چې مونږ دې پکې په خپله ذلیله کیږو زمونږ دې څوک تپوس نه کوي او دغه نه کوي زه خصوصا د عمران خان نه د اسد کیسر نه او د دې ایم پی اے ایم این اے نه زه هغې ته دا د هغې نه مطالبه کوم چې د دې کیس تې فوراً په پولیسو زور راوړي د دې تفشیش تې شروع کړي او د دې کیس تې دستې کې مونږ له ریزلټ او مونږ ته د خپل مجرم مخامخ ودرئ زه به دا ووایم لکه چې دا غریب سړی آخر خدای پاک پیدا کړی دی دغه له ستاسو د اوټ لپاره پیدا کړی دی چې دی به تاسو له صرف اوټ درکوي او تاسو به اوچتئ په خپله کو دې سوځي کو دې ذلیله کیږي کو د سره ظلم کیږي کو د سره زیاتی کیږي د ده تپوس په سوک نه کوي د دې لپاره تاسو مونږ له اوټ راغلی اسد کیسر صاحب ته خو نن هلته اسمبلی کې ډپټي سپیکر ناست دی هلته خبرې اورې ستا په کور کې کم کیسونه کیږي تر خپل کور تپوس نه کوي ته به مالې د پاکستان څخه تپوس وکړي ته به مالې د نیا پاکستان جوړو د نیا پاکستان استاسو چې مونږ به نیا پاکستان جوړو زه مطالبه کوم د ټول حکومت نه او کو د دې په دې کیس فوراً دې کارونه کو او دغه ونه کو نو زه به دا ښکته روډ بندوم او بیا به دا ایم پی ایم راځي دا ایم این اے بم راځي دا اسد کیسر بم راځي او خدای شته کو ستاسو په وینا بیا کو لوګو الله رب العزت دې تاسو له صبر درکي الله رب العزت دې د هغې هغه جهان خسته کی او ان شاء الله په دې باندې زمونږ اعتماد دی دې کس دی نو زمونږ او ستاسو په وجه باندې دي صرف او زم په هرې ویډیو کې په هر پروګرام کې دا خبره کوم چې تاسو خپل ماضي وګورئ تاسو چا پس کې حسابو لیم نه خو نن که ته صحیح ته د کرسۍ مالک نو ته زما او زما د دې رور په وجه باندې نو زه ستانه روډ نه غواړم زه ستانه بنگله نه غواړم زه ستانه د خپل غریب رور د پاره انصاف غواړم قدرمنو هغه الفاظ مونږ سره د دې دړ د پاره نشته د دې غم د پاره نشته چې غم دې ځکه استعمال کو الله رب العزت دې د دې په دې زړونو باندې د صبر او استقامت پټایو لګي او الله رب العزت دې د دې والدینو لا صبر جمیل ورکی او هغه صبر دی ول الله ورکی او د هغه صبر په بدله کې دی ول الله هغه مقامات ورکی کم چې قران او حدیث ثابت کړی دی ټول په جمع باندې دعا وکي د دې لپاره د دې د دې ماشوم لپاره چې الله رب العزت د دې هغه جهان خسته کی الله رب العزت د دې فیملی لا د دې خاندان لا صبر ورکی او الله رب العزت د هغه هغه جهان خسته کی او الله رب العزت ول په جنت کې هغه مقام ورکی کم چې قران او حدیث ثابت کړی دی چې کوم د مسلمان د پاره جنت الفردوس او باغی کې الله پاک ته چې کوم خوخ زیاده غدي ول الله ورکی نو ټول په جمع دعا وکي چې الله رب العزت دی له صبر جمیل ورکی الحمدلله رب العالمین والعاقبه للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین محمد و آله و صحابه اجمعین اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید ان لله ما اخذ و له ما اعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.